چې زه کله د 8 میاشتو شوم نو زما پلار ولګېد او زما مور له طلاق ورکړو. ملګرو دا د یوې ښایسته جینۍ چې ده نو واقعه ده، دا راسره ضرور واورئ. تاسو به هم ډېر زیات حیران کئ. د سیټه چې تاسو ته جینۍ ښکاري د دې نوم روبي ده او دا خپله کهاني بیانوي. دا خبره کوي چې کله زه پیدا شوم نو زما 3 خوریانې چې زما نه مشرۍ نورې هم وې. وایي چې زه کله د 8 میاشتو شوم نو زما پلار ولګېد او زما مور له طلاق په دې وجه ورکړو چې تا یوه بله لور چې ده نو پیدا شوله. د دې په وجه باندې چې ده نو طلاق ورکړو. دا روبي وایي که نه، وایي د دې نه پس چې دی نو زما مور چې دی نو زما د ماماګانو کره رالاړو. وایي هغو کره موږ وخت تېراوه او زما ماماګان چې دی نو هغه ډېر زیات غریبانان، د هغه هم وس نه کېدلو. وایي څه وخت هم چې دی نو د خپل ماماګانو که ویستو، د هغه نه پس چې دی نو زما مور دا فیصله وکړله چې موږ یو بل ښار ته لاړ شو، هلته به چې دی نو خپله زندګي تېره کړو. وایي موږ چې دی نو یو بل ښار ته لاړو خو هلته موږ څه جان پهچان نه و. وایي موږ چې دی نو په کرایې باندې یو کور ونیو او موږ چې ټولې خویندې چې دی نو موږ ډېر زیات وړې وو او زما مور چې دی نو هغه به تلله سهار به تلله او پردي کور ته، هلته به یې لوښي وینځله او ماښام به راتلله او هغه به چې دی نو پیسې پیدا کولې، موږ له به یې روټۍ راوړله. وایي موږ به چې دی نو په مالګه پسې روټۍ خوړله. دا د روبي چې دی نو خبره ده. وایي موږ چې دی نو په مالګه پسې به روټۍ خوړله. وایي وخت تېرېدو. وایي زما دا 2 خویندې چې دی نو دا هم واده شولې او موږ 2 خویندې چې دی نو پاتې شولو. وایي زما چې دی نو د تعلیم سره ډېر زیات شوق و چې زه تعلیم وکړم او زه یوه غټه نوکرۍ باندې ولګم. روبي وایي که نه چې ما تعلیم کله شروع کړو، سرکاري سکول کې مې تعلیم کولو، د هغه نه پس چې دی نو ما به ورسره هم جاب کولو. وایي ما به ورسره جاب هم کولو او تعلیم به هم کولو. وایي چې کله مې تعلیم کمپلیټ شو نو زه چې دی نو یو وکیله جوړه شوم او چې کله وکیله جوړه شوم څه وخت چې دی نو د هغه نه پس چې دی نو زه بیا جج ته کنورټ شوم او زه چې دی نو یوه ججه شوم. چې کله زه ججه شوم که نه نو ما ته سرکاري پروټوکول هم میلاو شو، ما ته ګاډی هم میلاو شو، ما ته چې دی نو بنګله هم میلاو شوله او زموږ زندګي ډېره زیاته ښکلې وه. وایي زما بله خور وه او زما مور وه او زه وم. موږ 3 واړه چې دی نو اوسېدو. وایي زه به سهار چې دی نو تلم عدالت ته واپس به چې دی نو کور ته راتلم خو زندګي م ډېره زیاته ښکلې تېرېدله. وایي دا چې دی نو زه په ویزټ باندې یو ښار ته لاړم چې هلته مې خپل پلار ولیدلو چې هغه چې دی نو هغه ریړۍ لګولې ده او په ریړۍ کې چې دی نو هغه فروټ خرڅوي. وایي زه چې دی نو واپس کله کور ته رالم نو ډېره زیاته خفه وم. خپل مور ته مې څه نه وویلو چې زه هلته تللی وم د خپل پلار سره میلاوېدله خو مور ته مې داسې خبره ونه کړله. وایي دا په سبا چې دی نو بیا کوشش مې کاوه چې زه بیا لاړه شم او د خپل پلار سره میلاو شم، د خپل پلار سره بات چیت وکړم. و چې کله دا خبره وکړله که نه، وایي مور ته یې څه ونه ویل ځکه چې مور خفه کېده چې ته به ورسره نه میلاوېږې ځکه چې د دې جینۍ په سر باندې چې دی نو پلار ولګېد او د خپله ښځه یې پرېښوده نو دې وجې نه چې دی نو هغه اجازت نه ورکاوه. وایي زه بیا لاړم که نه او په ښار کې مې تپوس وکړو چې هلته دلته ریړۍ والا و هغه څه شو، هغه خو نشته دی. نو د هغه نه پس چې دی نو هغه وایي چې بیمار شوی دی او ډېر زیات بیمار دی. وایي زه چې بیا نو واپس کور ته رالم او د خپل مور سره مې خبرې کولې چې زه چې دی نو د خپل پلار سره میلاوېږم. وایي زما مور چې دی نو وایي ډېره زیاته خفه شوه، ویلې چې ته به دې سره نه میلاوېږې او بیا چې دی نو بیا راته اجازت راکړو چې لاړ شه د خپل پلار سره میلاو شه خیر دی او چې د هغه څه مدد وي نو هغه ضرور وکړه. وایي زه چې دی نو روانه شوم په ښار کې مې کوتو خو هغه بلکل چې ما ته میلاو نه شو. بیا خلکو ویل چې هغه بیمار شوی دی، په کټ باندې پروت دی، ډېر زیات چې دی نو بیمار دی. وایي زه چې لاړم کور ته ورسېدم، چې زه کور ته لاړم ما ور وټکاوه نو هغه راپس چې دی نو یوه ښځه راووته او هغه ښځې چې دی نو چې کله راووته نو ما ورته ویل چې زه درنه درځم د دې کس سره میلاوېږم. و دې چې ما ته اجازت نه راکاوه ځکه چې زما سره خپل سکیورټي هم راسره وه، زما سره سکیورټي راسره وه خو سکیورټي چې دی نو ما ځان نه شاته کوه چې دا چېرته هم نقصان ونه کړي. وایي بیا راته هغه ښځې اجازت راکړو. وایي زه درنه لاړم پاکور کې کېناستم او پاکور کې چې زه کله کېناستم په کټ کې نو وایي زما پلار چې دی نو ما ته ډېر زیات کتل خو زه یې نه پېژانده ځکه که نه هغه ته دا پته وه که نه چې زما لور کېدلی شي دا کومه چهره چې دی نو دا څه اشنا اشنا ښکاري. کله چې دا خبره وکړله د هغه نه پس چې دی که نه نو دغه جینۍ د پلار ولګېد. دې جینۍ ته ویل که نه چې ته زما لور نه یې نو پلار یې راپاڅېده او دغه جینۍ له چې دی نو غاړې ورکړه او تر غاړې وتله. ملګرو دا د دې جینۍ واقعه ده، خپله واقعه بیان کړې وه که نه په دې سټوري کې ګوره زموږ دپاره یو ډېر ښکلی پیغام دی. داسې دی که نه د دې جینۍ چې دی نو ډېرې سختې تېرې کړلې دې باندې چې د 8 میاشتو شوه نو پلار پرېښودله. پلار چې کله پرېښودله د هغه زندګي داسې شوله. دا د پلار دې لور ته وایي که نه چې وایي ما کله ستا د مور له طلاق ورکړی دی د هغه نه پس چې دی نو زما زندګي داسې شوې ده، عذاب شوې ده، ما ښه ورځ چې دی نو نه ده موندلې. بیا چې دی نو دغه جینۍ ولګي او د خپل پلار چې دی نو خپل کور ته راولي او ښه عزت او ښه زندګي وله ورکړي، ډاکټر له بوځي او ښه حفاظت یې وکړي. ملګرو نن سبا که تاسو سوچ وکړئ که نه چې چا لور وشي نو په هغه باندې هغه ډېر زیات خفه کېږي چې دا په موږ باندې یو بوج کېږي، خو دا بلکل چې دی نو بوج کېږي نه ځکه چې الله پاک یو جینۍ پیدا کړي یو کس پیدا کړی نو الله پاک چې دی نو د هغه د رزق فیصله هم کړې وي. نو د دې ویډیو مطلب او مقصد صرف دا دی چې په لوریانو چېرته هم مه خفه کېږئ. د روبي جینۍ چې دی نو دا یوه واقعه وه ما تاسو ته بیان کړله. د جینۍ نوم روبي دی او دې خپله کهاني بیان کړله چې دلته 8 میاشتو شوم نو زما پلار چې دی زما مور له طلاق ورکړو او څومره سختې تېرې کړلې. اوس چې دی نو یوه جج د پروټوکول ورسره دی زندګي ډېره ښکلې تېرېږي. په دې باره کې څه وایي ښه کمنټ ضرور وکړئ.